بیزاره او بی مینت محبت پوی دی نشوم پپت محبت د حوض د تند بوی در نراخیجی یا خراب یا غلط محبت بلیغه ده چوت لیونه ده شڑل بڑل ده اختیار پاگل ده فقط چینار ده د خوایی ډزو شوکین یارا ستا د ټوپک تخلین وته ګولای په یو مزدور باندې را پرې وتلا دا کوټي پښتانه که د خیبر پښتانه دي د کوټي پښتانه که د خیبر پښتانه دي ورجار شم که د لر او که د بر پښتانه دي او په دې کې د باچا په نوم یو خان پیدا شوی ورغاړي زدا د اشنغر پښتانه دي په دې کې د باچا په نوم یو خان پیدا شوی ورغاړي زدا د اشنغر پښتانه دي او دې ښار کې که ښایست دی د پښتون د لاس ایجاد دی او دې ښار کې چې مزدور دی نو اکثر پښتانه دي بسم الله الرحمن الرحیم ډېره مننه کوم اول خو د دغې ناستو ملګرو ډېره مننه کوم چې دومره ټایم یې ورکړو د شاعرانو ملګرو را بیا د دغې مزدور کسان پارټۍ د دغې مشرانو ډېره مننه کوم چې دا خلک یې راټول کړو دومره یو ښه پروګرام یې را جوړ کړ نو الله دې وکړي چې د دغه تخریکونه د پښتنو تخریکونه مخ په وړاندې لاړ شي د دې نه ښه ښه لیډران راوځي او موږ څه راوړي دې وطن ته موږ خپل اختیار راوړي موږ بلا سهولتونه راوړي نو خبرې دغه مشران پاتې دي دغه به کوي زه به خپل کار وکړم شعر به درته ووایم یو څو شعرونه دي چې زما د خان او د ملا سره پسه نه لګي زما د خان او د ملا سره پسه نه لګي د دې غریب سړی په سترګو باندې ښه نه لګي او د پیغلو لاس مې په سرو وینو باندې سره خوښ وي خو د ظلمو لاس مې په نکریزو باندې سره نه لګي د پیغلو لاس مې په سرو وینو باندې سره خوښ وي خو د ظلمو لاس مې په نکریزو باندې سره نه لګي ویلې ما د زړه نه وباسه نوې سم نشته جانانه بیا به دې په اوښکو کې باڼه نه لګي ویلې ما د زړه نه وباسه نوې سم نشته جانانه بیا به دې په اوښکو کې باڼه نه لګي او زما ستا د محفل نه مې په دغه وجه منع کړې زما خبرې داسې دي که به چا ونه لګي لکه د ده لکه زما به درنه ژبه پرېږي لکه د ده لکه زما به درنه ژبه پرېږي نن رښتیا ووایه سبا به درنه ژبه پرېږي او مه وایه نه لګي په دې خلکو دا سپینې سپینې یا به دې سر وسکي او یا به درنه ژبه پرېږي که دې د دې وخت په سرکار ګوته اوچته کړله نو د دې وخت دا باچا به درنه ژبه پرېږي که دې د دې وخت په سرکار ګوته اوچته کړله نو د دې وخت دا باچا به درنه ژبه پرېږي که درته یو شو نو منصور غوندې دیدار ته رسایې دغه قاضي دغه ملا به درنه ژبه پرېږي منیر ته وایه دا رښتیا دې په چا ښه نه لګي منیر ته وایه دا رښتیا به درنه ژبه پرېږي په دیرانونو ګرځم او کاغذونه ټولوم خو خپل اختیار لرمه خان ته دې ووایه چې زه چاته لاس نه نیسم په ډیرانونو ګرځم او کاغذونه ټولوم خو خپل اختیار لرمه خان ته دې ووایه چې زه چاته لاس نه نیوم سوال د الله نه کوم او تمه د ځانه کوم زما انداز داسې دی زما خبرې ټولې په خجې نجې کې وي خو مطلب دا نه دی چې ته ګنې غټ سړی یې زما نه غټ څوک نشته ولې چې زه پښتون یم خو عجزي ځکه کوم چې د الله خوښه ده زما نه غټ څوک نشته ولې چې زه پښتون یم خو عجزي ځکه کوم چې د الله خوښه ده لاړ شه اشنا ووایه رښتیا رښتیا ووایه ښه برملا ووایه او خان ته دې بیا ووایه منیر پاگل سړی دی د چا پروا نه ساتي توره دې قاش کې کېده دا پیتلي دور دی او جنګونه بل شان کېږي زه د خپل زړه منمه زه د هېڅ چا نه منم زه د خپل زړه منم زه د هېڅ چا نه منم ته باچا خان نه منې زه جو زه تا نه منم که دنیا ما مني خو زه به دنیا ومنم که دنیا ما نه مني زه دا دنیا نه منم که ملا ما ته غوږ شو زه به ملا ته غوږ شم که ملا ما نه اوري زه دا ملا نه منم که څه جایزه وي نو د سور کافرم منم خو ناجایزه ګورئ د خپل دادا نه منم په هغه ځای بارودخانه جوړه شوه چرته چې ما به ویل ګودر جوړېږي مسلمانان دومره کمزوري شو چې د یو جومات په ځای
مندر جوړیږي بې زاره او بې منته محبته پوی دې نه شومه په پته محبته بې زاره او بې منته محبته پوی دې نه شومه په پته محبته د هوس د تندې بوی درنه راخیږي یا خرابه یا غلطه محبته د هوس د تندې بوی درنه راخیږي یا خرابه یا غلطه محبته مونږ د یو بل د مخونو مجنونان یو مونږ نه یو په غلطه محبته د دې ښار د خلکو ډېرې ژبې زده دي راوزه د دې مالته محبته منیر جان له خو د ژوند خاورې یېرې که منیر جان له خو د ژوند خاورې یېرې که منیر جان له مصیبته محبته حضر اسود مې ښکل که د حسن حد مې ښکل که اشنې روضې له لاړم اشین ګمبد مې ښکل که لاچي له ونګه لاړم خبرې څنګه لاړم بغیر احرامه لاړم بغیر له لنګه لاړم چا ویل پیر شوې لاړې چا ویل کافر شوې لاړې چا ویل دروغ دي وي چا ویل رښتیا دي وي ما ویل خوب مې لیده چا ویل دروغ دي وي چا ویل رښتیا دي وي ما ویل خوب مې لیده خلک حیران پاتې شو ویل عجیبه کیسه وه دا خو خوږه کیسه وه څومره په لنډه یې وکړه څومره اوږده کیسه وه بس زه راپاڅېدم هغه محفل مې پرېښود روشن مې ځان سره ویل منیر که پیر نه دی خو منیر کافر هم نه دی لاچي له ونګه خوښ مې نه شوې یا غنم رنګه خوښ مې نه شوې یاره بې ننګه خوښ مې نه شوې او د تورو جنګه خوښ مې نه شوې د سترګو جنګه تا به ټول عمر کړې هغه سړي روخیار دی ای هر سړی نه وژني هغه سړی روخیار دی هر سړی نه وژني د سر سړی وژني خو په سر سړی نه وژني ای زخر مه خوره مړی زخر سړی رنځور کړي اکثر سړی وژني خو اکثر سړی نه وژني ای زخر مه خوره مړی زخر سړی رنځور کړي اکثر سړی وژني خو اکثر سړی نه وژني یو څو شعرونه نور بولېنی دی چوت لیونی دی شډل بډل دی اختیار پاگل دی فقط چینار دی پرنګ له خوار دی اوسې خاني ده اوسې ځواني ده زور کوي هم نه زور مني هم نه چې سی په زړه وي هغه یې په خوله وي په امن مړه دی په مینه پایي سندرې اوري سندرې وایي ما ته به کله کله مور یوه کیسه کوله او د قیسې سره به یې دا یوه ټپه کوله علمه یو تر بل زارېږئ دنیا د غم ټالۍ وخي ورانه به شي نه زه لا ماشوم وم زما ذهن پې کار نه کو خو د قیسې د اورېدو نه مې انکار نه کو قیسه دې سر وخوري قیسه مې اړو یاده نه ده خو ټپه راته رایاده شوله د باران شپه راته رایاده شوله یو حادثه راته رایاده شوله چاوې نن بیا په پېښور کې دماکه شوې ده چاوې نن بیا په سرو ګلونو باندې اور پورې دی چاوې نن بیا په ښایستونو باندې اور پورې دی د ډېره درده مې سلګۍ وړې وړې وکړې دومره بېوسه وم چې ځان ته مې خیرې وکړې چې دا سړی څوک دی دا لیونی څوک دی دا چې هم ما وژني هم تا وژني هم ځان وژني بس انسانان لیوني شوي انسانان وژني دا چې په غېږ کې د اسمان لمن اور نیولی دا جوړې بیا چا سرو تنکو ګلو ته لور نیولی ای بس دی ښار پرېږده روزګار پرېږده حالات ښه نه دي ما درله کلي کې په خپل ګاونډ کې کور نیولی د هوایي ډزو شوقینه یاره ستا د ټوپک د خولې نه وتې ګولۍ په یو مزدور باندې را پرېوتله د یوې پیغلې لوپټۍ یوړه د یو ماشوم د سر شملی یوړه د یوې مور د سترګو تورې مړ که د یو داجي د زړه ټکورې مړ که یا په خادۍ د خدای اور پورې کا په دې مستۍ د خدای اور پورې کا یا دا ځواني د خدای په سین لاو کا په دې ځوانۍ د خدای اور پورې کا ستا خوشحالي د تی بېشکه وکړه خو لږه ډډه د ټوپکه وکړه ستا خوشحالي د تی بېشکه وکړه خو لږه ډډه د ټوپکه وکړه دا خوشحالي دې په اتڼو وکړه دا خوشحالي دې په ډولونو وکړه دا خوشحالي دې په سندرو وکړه دا خوشحالي دې په سازونو وکړه ځان سره نور خلک هم وخندوه سپینه دا تور خلک هم وخندوه ای دغه سپور خلک هم وخندوه ای دا سرتور خلک هم وخندوه د دې ټوپک نه قلمونه جوړ کا د دې بارودو نه صحیح جوړه کا دا کمربند خو د بستې په شان دی د دې کارتوسو نه کافي جوړه کا د چاکچک کورونه ولې ورانې د انسانانو زړونه ولې ورانې ای دا تنکي خیالونه ولې چیړې دا تنکي خالونه ولې ورانې د دې
پټکی نه دې شمله جوړه کا چرته جومات جوړ که اجره جوړه کا د پردو کریکو نه ساز مه جوړوه خپل مازغه وچېړه نغمه جوړه کا د دې پټکی نه دې شمله جوړه کا چرته جومات جوړ که اجره جوړه کا د پردو کریکو نه ساز مه جوړوه خپل مازغه وچېړه نغمه جوړه کا د دې ټوپک سره یاري مه کوه د تیرو غیږ کې زندگی مه کوه په پردي سر داونه مه لګوه دا جواري د جواري مه کوه خو دا ویرونه په چا څه اثر کوي نصیحتونه په چا څه اثر کوي منیره ستا ځان له مازغه خراب دي ستا دا شعرونه په چا څه اثر کوي ډېره مننه